زمارون حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا صحابو کی سلویختم مسلمان دے ددل مخ کی یو کم سلویخ سڑی مسلمانان او یو لسخده نو دی چی مسلمان شو نو دا سلو تعداد دا سلویخ تو تاو رسید او د اسلام یو ډیره دلچسپ او مزیدار واقع ده. ابو جهل میټینګ راوغوښت او میټینګ کې دا یو اعلان وکړ چې څوک نر ځوان به پاسي او د نبی علیه السلام نوم یې واغېش په بدو چې دی مړ کې او ورسره دا اعلان هم کړی و چې که چا دې مړ کړ نو هغه له به سلو خان ورکړو. سلو خان ډېر شی دی، داسې ده لکه دې زمانه کې چې اوس څوک وي سل موټرې به ورکړو. عمر نوجوانو ده چې د اعلان واورېده نو زړه کې یې د مرګ جذبه پیدا شوه د حضور پاک. نو نیر لال ابو جهل نه نا ابو جهل تا وی عمر ابن هشام نمو، ابو جهل خپل نو عمر نمو د پلار نوم یې هشام. نا هغه تا وی تا دا محمد صلی الله علیه وسلم تا دا محمد په سر کې دا هغه په مرګ کې د سلو خان وی نام استه دی. هغه ویو وی دا خبره ټیک ته تر دې زمواري. ابو جهل وی بالکل زبه زمواری ارچا که ملکا زبه سلو خان ورکا ویداده وردو. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چکل مسلمان شده واقع خپل ذکر که وی چلانم تورا ملاس که واقشتا وی قریشو یو سخی علال کلیم. اسخی علال که وینی تی بیدی زورو رسیدو نو خلق د سخی نه راتولو نو ځکه زه م ورته لږ ودرېدم. نو د سخی د منځ نه مې یو اواز واورېد، مړ سخی دی د دننه نه ته یو اواز راووت او اواز کې څو هغې کې دا و چې یا آل زریع امر نجیح، یا آل زریع امر نجیح رجل یسویح رجل يسيح بلسان فسيح يدعو إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. إعلان يوكا أي قريش دا كاميابي أو خبر دا تاوي ودا غسخينة دا مننا وادرو دي مرسخينة. أي قريش دا كاميابي أو خبر دا ركوم یو سړی اوازونه کوي او ډېر فصیح ژبه باندې اواز کوي او یدعو خلق بلی یو کلمې ته. ا کلمه څه شی دی؟ د دې خبرې ګوۍ ورکول چې الله یو د شریک نه لري او محمد صلی الله علیه وسلم د خدای پیغمبر دی او د خدای مقرب بنده دی. یاره وی دا خبره چې مې اورېده نو لږ پړکې شکی شوم چې خدایه دا سخي د من نه چې اواز راځي دا اواز خو ماته ټیک اواز ښکاري. خو په دې مې ډو پروا ونه ساتله، هلته د سلو خان نام مې لکې پروت دی. په کار دا وي چې د اواز سره زه منې شوی وي، ځکه هغه اواز کې دا دي چې خبره د کامیابۍ ده. اواز کی دادی کی او سلی دے پا فصیح جب اواز کئی، اواز کی دادی کی دا سلی خلق دے کلیم شادت تبلی پکار وچے منی شوی بے خون منی نشو نی اغلال نی او سلی را لما خدراغ نعیم ابن عبداللہ دے پٹ مسلمانو خلا پا جب غق کار ایمان نو قبول کرے نعیم ابن عبداللہ. نو زمان رنگ تاو توری تاو جوش تا چو قتل پویشو عمر چرتا دے
ماوی زم نن نپریدم دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نن نپریدم زمان پا نوی دین خوری زمان دین پس بدر دوائی او زمان خدایانو تب کنزل کئی سپکی وی نن نپریدم او نن تی سر پری کم پریدم اینا ویچی دا خبر موکلا وی نعیم ابن عبداللہ را توی چه عمره د بنو هاشم و بنو زهره و نبا ده سوک خلاصای دا آغا دا پلار و دا نکه دا طرف نبنو هاشم قوم ده الوی قوم مضبوط آغوی بچه چه تا ملک اغوی ده چه تا پریدی او ماما خیل دا مور قومی بنو زهره ده بی بی آمینه دا بنو زهره سر تعلق داره نو دا بنو هاشم که دا پلار قومی ده او بنو زهره چه دا مور ماما خیل قومی ده دین با دی سو خلاص سی بکوالا کار نشکوله ویچی دا نعیم ابن عبداللہ دا خبرمی ووری دا نو دا پویشم که دا سالی مسلمان دی نمائی تم جور سابی شوی او گواخ می وطاو که سابی بدوی بی دین تا می چی چا با دا خپل پلار نکر دین پری خود ناغتا بی سوابی وی تم جور سوابی شوی اگه پیغور ناکه ایمالا ما پریده ورشه دا خور و دا اوخی غم دکوا نو پختون سالی که پا پیغور سنگ مری که نا دا قرنگی عربم پا پیغور مری که زد اخپل اوخی او دا اخپل خور غم دیو که اغیب ایمان رو ری دی مسلمانان شوید ویچه دا خبره میوار دا نولکه میوار بل شو او ایما تا وی که دا کمی دیوی دا رانا دا وجلو دا پارا تب منده و وجنه رانا استا دا خور کور تا رسیده لی استا دا اوخی کور تا رسیده لی دا دا غیق هم کوا وی چه دا می ووری دا دا پیغمبر علیہ السلام طرف تیر آدم بدل شوا چه خدا ما اوخی مسلمان شویدی صحابی شویدی نالگرو که دا بیر تین دا دا پی بند که دا ایکو پی بند ایکو دا غا کی تنبول که خدا ما خور مسلمان شوا او دا ما اوخی مسلمان شویده نی خور کرن لالو او دیر پا جوش لالو چه خور کرن لالو نو چه دروازه لو رسید مغی دروازه بنده کرده دا دروازه خواه که او دریدم نو دا دن نمی قرآن شریف آواز بورید او نورم جوش کشم استاز والا راقل دیگی و تا قرآن شریف خواهی بس وی ماوی چه نن با دمو دا دوی راغلی نو دا توری پا قصطه دا دروازه سی پا زور زور وانا او وازی او که دروازه کلاو که اگه پویشو چه دا خو عمر راغی او دیخو پا جذباتو که دیو بل جنجال جو نکی نو که مستاس چه والا راغلی او دا غنمو خباب رضی اللہ عنو خباب ابن عرد او دا خور نمی فاطمه و فاطمه او دا اوخی نومی سعید ابن زیدو سعید ابن زید دام پا عشرو مبشرو که داخل نی کم لس کسان چی رسول اللہ مبارک داغی لس بیان کرده چی دا بجنت تزی نیو پا که سعید ابن زید ابن عمر ابن نوفیل رضی اللہ عنہ هم دی اوستاس تیوید تی تپردی تی چی تغانی تش او دی اوخی مو دی خور دا مونگ بس چل والکو تو جگڑا دا کار سرا پیخ دا خودتا غالی تشی پتا گزارو نکی نو حضرت خباب ابن عرت رضی اللہ عنہ اگه دا کٹ لاندے پٹ کر او چی دو تا اوخی سنگ دروازہ کو نو اکلا نو دا پا اوخی شورو اکلا او پا پرزوانو شو او خب والو تا کولو گزار خو پی دا توری نکی خو دا توری پاگا سٹے وی پاگا موٹی جگڑا شورو شو تا سابی شوی تا دا پلار نکر دین پر خواد تاسو پیغمبر مرگ پسی در آوانیم تو پا کسی شی چی دوالو یو بل سر مشتو گریوان شنو عمر خو جذبات کمو تیزمو غصم دے طاقت منم دے دا خور ارال فاطمہ دا خپل خاون او درور پا میانس کے خلاصے کئے جو دعوالے کئے نو خلاصے چی شورو کو نو عمر لا سوچت که خور تام غصا دے او چی شلخ شن دا خور پا یو سا پیڑا والا او دا سه مضبوط غزاره والا ورکا چه دا خور دا مخ نوی نی روانه شوی یو شلخ سانا او دوم را تیز داره غوی نوکلی چه اگه دا عمر پا دا مخ را توی شوی
بچه دا وینه ته او دو وینو ته مو قتل او دې ته مو قتل چې دا خود پخور بنده بیا بنده خبر کیږي فرور دا زما څوک لر الله کې رونو نرمه راځي او وینه په پرې واته نو خورم جذباتو کې دا خورم دا عمر خور دا بس خور وته وې دا عمر لاست اخلاص او توره دې تیر چې څه دې خوخی کوا زما دا خاوند مسلمان دې مسلمان دی او چې دا کم خطاب تزوی دا غی خطاب زم لوری ما تم دا خطاب زوی غیرتی کنه زم دا خطاب لوری زم غیرتی ز خبرتان نه پټوم زم مسلمان زم دا خاوند مسلمان او توره دې لاس کې دا مړه تکلا چې څه دې خوخی کوا ملم کزا که ده ده خور ده سترگو تاو قتل چه اوخ که تروانه دی او مخ تاو قتل چه وینه تروانه دی او خپل زان تاو قتل چه ده خور وینه ده عمر پا سرمن پرتی دی نولکه رحم را آگه جذبات رو رو ساله شو نفوراً توره که خواهد او خور تاوی خراوله تاسو سوی ما تاو ها تاسو چه کم کاغذ سپانه ده سری نمیره بانیو که امال روڑا ما تو خایا اخور و تصوی اخون جذباتو که اغیم سترگی سری دی او سترگو نا اوخ کم روانی دی او توی این نکرچ سون تو پلی تی او دا ما سر چه کم شیدی انہو لا یمسهو الا المتوخرون دیتا پاک سڑی با گوتی اوڑی دیل پلی تی انسان گوتی نشی اوڑی ستاغون دی سڑی دیل گوتو تا نپریدو این نکرچ سون تا دا نجاست خواهن دے و انہو لا یمسهو الا المتوحرون نو تسوی فقم فتوزا زاو دسو کرو بیا بدر کرو او پبل روایت کرو چی فقت سل علام با بیا بدر کرو او چی دا خبر اکلا نو عمر پویشو حضرت خباب پویشو چی معاملہ بدل دا او در رسول الله مبارک بیگا د شپې جلا کار کړي نبی کریم صلی الله علیه و سلم د شپې الله ته جلل صحابه وی د الله رسول د دوه کسونو ډیر تنگ یو یو د عمر نه عمر ابن الخطاب او یو د ابو جهل نه دا غنم عمر او د دنم عمر دا غنم عمر د پتیر میری شریف کې او په مسند احمد کې یو حدیث دی الفاظ تقریبا یو بل سره لک فرق لري خو داسې الفاظ دي اللهم اعز الاسلام باحد العمرين خدایا دې دو عمرو کې یو مسلمان کې او اسلام په مضبوط کې دې دو کې یو مسلمان کې یاد عمر کې او یا په عمر ابن هشام کې او اسلام په مضبوط کې تغلیب د عمر نوم لور کړ نو جبريل علیه السلام متوحی راوړه چې ابو جهل نه مسلمانی اللہ تا پتا دا مونگ تا پتا دا نو بیا رسول اللہ مبارک دا دویم لفظ ہوئے اللہم اید الاسلام پی عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ خدا اسلام پا عمر مضبوط کے دا حدیث پہ ابن ماجہ کم دے او حاکم یولوی محدث دے دا غیو کتاب دے مستدرک دا حدیث حاکم پا مستدرک کم نقل کرے دے چی خدا اسلام پا عمر مضبوط کے رسول اللہ مبارک نو چی خاتم چی چې دا خبره وورېدا چې علماء بود دم لمبلو تزلو شو نو حضرت خباب ابن ارت رضی الله عنه پوه شو چې ما میله بدل نه نو روایت عمر ته وی اے عمر خدای دا پارا د انصاف نه کار والا بن صافی مکا انصاف نه کار والا بن صافی مکا ته چې دا کم انسان مرگ پس روانه گواخ که او تور اور پس وړي زما قسم دا اللہ پا ذات چی اگر بیگا ستا دا پارا دا خودے پا دربار کی جڑ دی دی تی وجن تالا جاڑی تا دا پارے بیگا دا خودے دربار کی جڑا کلی دا اللہ تیلا سونا پورتا کلی دی او دا دعا دا لگوختے دا چی اللہم اید الاسلام بی عمر خدا دا عمر پا ذریع اسلام مضبوط کے خودے تی مسلمان کے ادلہ خودے تا جاڑی ادلہ دعا گانے کی او تی وجنے نن دا کار مولا پلاس کې غشته دي نن مولیان عالمان چې منځو کې نو دي خپل مقتدیانو ته او دی امت ته دعاګانې کوي او امت ته کنزل کوي امت کنزل کوي مولا پس او نن مولا که جمعه کې دی نو عوامو ته
دعاګانې کوي مسلمانانو ته چې خدایا دا جنت ته بوځي موږ له شي نشو تاسو له په درسونو کې د رسول الله مبارک امت ته دعا کوي چې خدایا پیغمبر ټول امت وبخ په حجونو کې په عمرو کې په مانځه کې په ختمونو کې مليانو زړه ستړي کستاسو د پاره خدای ته دعاګانې کوي چې خدایا د پیغمبر امت ته هدایت نصیب کړي خدایا ته وبخ خدایا ته جنت ته بوځي خدای ته پنی غلا را کہ خدای در رسول الله مبارک خواله بوزه او تاسو چې خلق خوځی کنه نو چې پاکاوې نو په مولا پاکاوې کنزلو مولا کنزلو مولا د انصاف نه دی د انصاف نه دی د یو قوم او د یو ملت خلق خپل مذهبي مشر پسې کنزل نه کوي بسره ګرځي ورشي يهوديانو ګوره چې کوم مذهبي مشر دی د يهودو ربي وته وي ربي هغه وته ربي وي دومره قدر او عزت کوي چې د حد نه عیسایانو ګوره د عیسایانو بادشان د خپل مذهبي مشر دونه قدر کوي چې په سره ګرځي هندوانو ګوره د خپل مذهبي مشر دومره قدر کوي چې دومره بل څوک نه کوي سیکانو ګوره د خپل مذهبي مشر قدر عزت کوي پارسیانو ګوره د خپل مذهبي مشر دونه عزت کوي چې داغي مخ کې ودریږي نه به د مسلمان مسلمان ته خپل مذهبي مشر لګیا دی قران خی دین و تخی اسلام و تخی منز و تخی روجه و تخی عقیده و تخی ده حضور پاک اخلاق و تخی دی بگی نکتی رو بسی ورشه تاسو دی سایان و مشرانو گو پا کم حال روان دی شرابو نسکی و تا پتر شراب داغی مذب کم حرام دی ده خینزیر وخی خوری و تا پتر چه ده حرام دی و بیم کئی و دونه نکی و زناکاره کئی دوی تم خپتر چدا زنا کاران دی و دونه نکیو زنا کاره که سره دا دی دمر غلطو دا گناهونو چی دی قوم تی پتا دا بیم دمر قدر کئی که دمر قدر بسوک دا پلارو نکی استاس و مولا سیب معمولی چی خپا کگا کی دی کنا نو پاکی شل نکتی رو بس مولا دا چل کئیو دا چل کئیو دا کئی کئی بنا دی معاشرین تم پیدا غم پیدا دی دغه شملی دی دغه پیدی تم ته پیدا ته دستا مثال د شملو دی داغه مثال د کوچو دی نو پېچې څنګه یې نو کوچ پته غسی ودی پېچې څنګه یې نو شملې پته غسی ودی او معاشره داسې ده چې د دې معاشره نه حضرت عمر نه پیدا کیږي د دې معاشره نه حضرت ابوبکر صدیق نه پیدا کیږي د دې معاشره نه حضرت علی مرتضی نه پیدا کیږي د دې معاشره نه حضرت ابو هريره او حضرت بلال نه پیدا کیږي د دې معاشره نه ممتغه سے پیدا کیږي څنګه تاسو یې مولا تاسو د اسمان نه نشي کو دی دی مولا بمستاد یو سړی زوی بای او د یو خدی بچی بای او ستا یو تربور بای او چه تکم خوراک خوری غم خوری تکم جامع چه اغا چه پا کم از مکه تگر دی اغا کئی نو مولا دا لپرشته نشی رات دی انصاف دانه دی پا دی اللہ خفا کئی گی پا لعیبونا من پریخی دی و دا بل عیبونا لطاو دا مولا عیبونا لطاو ناوطوی حضرت خبام بی عمر دا انصاف نکاروالا تا چې کم شخص پسې زی او د وجل او تابع کې اور پسې ګرځي زما قسم د الله په دا چې بیګه تعالی جوړ دی او دا دعا کړې ده اللهم اید الاسلام بیا عمر ابن الخطاب خدایا اسلام په عمر مضبوط کې او چې دی وریدل بس نورم نرم شو لکه د مومو غوندې او لال یو روایت کې راځي چې او دسې وکاو او بلکې راځي چې غسل یې وکاو ویلم بل او راغه وی خو خدا پانه راکه کنه تاسو دې پانه کې سبي اتفاق دا چې پاره کې واجب لفظو هغه کې دا لفظو اننی انا الله لا اله الا انا فاعبدني واقم الصلاه لذكري اننی انا الله ظالم وګور ظالم لا اله الا او سوی لا اله الا انا زبل بل خدای نشت مگر زم فعبدنی زم عبادت کا واقم الصلاۃ لذکری ما د پر منز کما پک یاد کا چې دیو اورے دا نورم پہ اور بل شو وی دے ما بو دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دغه وخت حضور پاک په دار ارقم کې و دادت ارقم ابن ابی ارقم رضی اللہ عنہ کور او پاغی کے پٹو او دا اطلاق تر سیدلی وچی عمر تو را غشتی رستا مرک پسی را غلی دی ناغی دروازر درنا نکوند کردی و دیکی عمر ورا غی دروازی اٹھا کولا دنن آواز ورک سو که
فی عمر ما بس پا صحابہ و حیبت جوڑ شو ولی زکر دی وقت صحابہ تا لد جہاد حکم ندیشے نہ دفاعی جہاد شتا و نہ اقدامی شتا نہ داشتا چی کافر ملکا نہ داشتا چی کافر در باندے گزار کی نقبل دفاع کا دوڑا نشتا نہ مسلمان لاس لا دی وقت تلے نو صحابہ سر فکر شو صحب عمر دے جو روایت کے حمزہ صحب را دے او قبل کے راضی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپلہ ورمخ کے شو او وی پرے گی دا دروازہ ور تکولاو کے کدی پخن یتراغلی مرحبا و ہر کلی بہتا ہوئے او کدی پا غلط نیتراغلی چم دد پتورتی دا سر پرے گاو او چی دروازے و تسنگ کولاو کلا یو طرف تتی یو سکس ولان دے بل طرف تتی بل ولان دے او نبی علیہ السلام ورمخ کے شو حضرت عمروی دے گریوان نیدا سی ونی وم او زان تے لگراخ کما او ایمان تبی عمر اگا وقت لانے دیر اگلی چیتا کلیمہ ہوئے تا باندے اگا ٹیم ندیر اگلی چیتا مسلمان شوئے ستا گندی و خیار صلیو دے اسلام نلری پاتے کے دل حضرت عمر وی قسم پا خودے جدا رسول اللہ مبارک لاس میں گریوان لراغی دا سر دا ویختون نوکا پوری را نخولیو بیرے او ماوی دا اللہ رسول ام پا دغا نیت را غلی ما ام دغا نیت لرا غلی ما کلمہ شہادت ہوئے او پاغ دار ارقم کی رب العالمین حضرت عمر فاروق مسلمان جو او صحابو دریر خوشحالینا چغو والا اللہ اکبر دریر خوشحالینا او فورا حضرت جبریل ابن ماجہ کی راضی پنول کتابونو کی بشتا داسمان نرکوز شو او چراغ جبریل رسول اللہ مبارک تسوئی وید اللہ رسول استبشرا اہل السمائی بے اسلام عمرا خوش تاسو خسین خوشحال ہے او دا عمر پا مسلمان یو بلہ مبارکی ورکوے دقا سے نن پا اسمانونو کے دا اسمان فرشتی یو بلتا ورطر غالو دیو دا عمر پا اسلام یو بلتا مبارکی ہوئے تو دا اسمان فرشتی پا خوشحال ہے خوشحال ہے وقتی خلق یو بلتا مبارک باد ہوئے خوشحال ہے وقتی خلق یو بلتا تر غالو دی او یو بلتا دا خوشحال ہے اظہار کے دا عمر خود پاک مسلمان کو او چھے کلے دا آیت وورید کنا چھے اننی انا اللہ لا الہ الا انا فعبدنی و اقیم الصلاة لی ذکری اگو خیم دخلینی اٹکی ہوا تو ما احسن هذا الکلام و اکرمہ ما احسن هذا الکلام و اکرمہ یہ رد دا خبر خوڑی رمضی دار او دی ذتنا ڈک خبر او رسول اللہ مبارک پر تا دعا کئی چھے کلے دی ایمان روڑی کنا نو پیغمبر مبارک پتہ دا سی وی اللہم مہدیہی یا خدا اتوتا ہدایت نصیب کے خدا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مسلمان کر چھے مسلمان شو رضی او دوستو جمیل ابن معمر اغل اللہ اغتا وی اے خاص دوستو چھے دا سر مشورہ کوما چھے لکھا ذکو مسلمان شو او دا اسلام پٹو ساتم او کخکارے کم اور رسول اللہ مبارک ورطے عمر دے اسلام لکھ پٹو ساتھ مخکانا کھو وہ دے جذباتی پٹو لی چھتا شو یہ دے جمیل لراغی جمیل ابن معمر نا جمیل ابن معمر تے جمیل تاتے و مشورہ کھو تو خود ماں دوستے کن آؤں بالکل ویدخو مسلمان شو تاثر مشورہ کم سو کم خوچی دو تاوید مسلمان شو ماں نو جمیل منڈک لے بارتا او چیغی کلے ایک خلقا عمر صحابی شو بیدی نہ شو اے خلق عمر بی دینا شو او خپل پلان نکدی نی پری خو دو او دا دنیا خلق پیرا گون شو او چرا گون شو نو عمرم تورا لاسکے وا آوازے ہوکا بلکل دا مسلمانی دا سوابی نیما ما یو اللہ من لدی او ما محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا خدای رسول من لدی جگڑا جوڑا شو جنگ جوڑ شو عاص ابن وائل دا کافرانو دا یو قوم مشورو دا قوم دا بنو عدی قبیل مشرو اگر آغی چاواتوی عمر باندی خلق را طول شوی دی اگر آغی او دی قوم تیو خوا کافرانو مشرو وی خلقا چی او سلی دا خپل اخوخ دین قبلینو تاسو سپی ستاسو پیسو یو سلی دی دا خپل اخوخ دین خوخ دی او ستاسو دین ندی خوخ نو ستاسو پیسو او تاسو سوائی چی تاسو با دا بنو عدی قبیل یو سلی تا نقصان دا سوی او من بے دا سی پریدو دل ما امن ورکو عمر اللہ دی مسلمان دیکھو ما امن ورکو کہ چام دتا نقصان رسو دا ما دا طول قوم بیزتی بے کری دا پیشا و دے پیشا نو خلق لارا زمارنو
بہادر انسانو دیر بہادر سلوی ختم مسلمان دے لیکن د خپل بہادر ہے او د رسول اللہ او باسر زمین په وجا میرٹ لسٹ کے کم خور سے نمبر 40 او په اسلام کې 40 وا سلوی ختم دویم نمبر تور سے دویم نمبر پیغمبر علیہ السلام صحابہ کو ټول د جنت زیر ور پیشوی دی مبشرین بل جنت دی او د لسو کسو پیغمبر علیہ السلام په یو مجلس کې نوم غشته دی او یو لسٹ دی ذکر کړی دی هغه کې لومبی نوم د حضرت ابو بکر اخلی ابو بکر فل جنہ دی په جنت دی او دویم نوم د حضرت عمر اخلی عمر فل جنہ عمر به جنت دی دویم نمبر او خدای او دا ولی دین او ایمان جذبه اړه کړی راځي د دین او د ایمان جذبه یو سوې د تخیم